جانې پښتونځي د کتاب مخکتنه ده او زه چون شاعر نه یم د دې په شعر باندې نظر نشم ورکولی خو دا چې دی همیشه د نیټ له لارې نه کله چې په بهر وه بهیر یوازې نه دی پرېښی خپل احساسات یې زموږ سره تل شریک کړي دي او دا احساس د دې د ستایلو وړ دی چې په بهر کې په داسې ځای کې چې هلته کیدای شي د پښتو کوم صنف کوم غیر دینه چې هغه خپل افغانان او خپل پښتانه هلته په خپله ژبه په خپل منځ کې افهام و تفهیم وکړي داسې ځانګړی ځای به نه وي چې هلته پښتو پلنه او د پښتو زده کړې نور مسایل مطرح وي خو شفیقه جان هغه خپل احساس هغه خپله پښتونولي هلته هم نه ده هېره کړي او خپلې ګرانې او د قدر وړ ژبې لپاره یې خدمت کړی او د هغې لارې نه بهیر ته هم په خپل ځای کې خدمت کړی ځکه د بهیر د غړي په توګه په هفته کې یو ځل چې موږ غونډه لرو خپل شعر یې زموږ سره شریک کړی او بهیروالو په هغې باندې نظر ورکړی ښېګڼې او نیمګړتیاوې په ګوته شوي او په خپله شفیقه جانې د خپل احساس له مخې هغه د قدر په سترګه کتلي د نیټ لارې نه یې بېرته په درنښت سره ځواب ورکړی او د بهیر د بهیروالو نظریات ته په درنه سترګه کتلي او د هغې لارې نه یې هغه څه چې دی یا د نیمګړیتوب په شکل سره یا د ښېګڼې په شکل سره دواړه یې په یوه سترګه کتلي او منلی دي نو زه خوشحاله یم چې بهیر د تاسو دوستانو په شمول نن په دې وتوانېدلو چې اقلا هغه وړه غونډه چې کیدای شي په ماهیت کې ارزښت ولري خصوصا شفیقه جان ته چې د بهر نه راغلي او داسې پروګرام د دې لپاره ارزښت ولري طبیعي خبر ده چې ارزښت لري که څه هم زموږ لاس به دومره ډک نه وي چې د دې لپاره د دې نه هم درنه او پرتمینه غونډه هم ورته نیولې وه خو بیا هم زموږ د خپل وس لپاره د وس سره سم موږ د دې لپاره دا چې د دې نه هم یادونه کړې وي د کتاب ارزښت دوستانو ته معرفي شي او د مطبوعاتو لارې نه دوستان خاصتا خویندې په دې باندې پوه شي چې زموږ داسې یوه خور شته چې که په بهر کې هم ده مګر پښتو پالنه کوي پښتو ته ارزښت ورکوي پښتو شعر ته ارزښت ورکوي نثر ته ارزښت ورکوي او د هغې لارې نه د پښتو د خدمت جوګه ګرځي زه زیات خبرې نه لرم دوی ته اوږد عمر غواړم خوشحاله ژوند ورته غواړم او په دې هیله یم چې د دې تر څنګه نورې خویندې هم ولو چې هر چیرې وي خپله ژبه هېره نه کړي د خپلې ژبې خدمت هېر نه کړي او که څه هم چې دوی به ستونزې او مشکلات به هلته ورسره وي خو هغې ته به نه تسلیمیږي او پښتو به نه هېروي او پښتو خدمت به د ځان وجیبه ګڼي مننه د دوستانو نه او مننه د بهیر د غړو نه چې په ډېره کمه زمانی فاصله کې په ډېرو کمو امکاناتو سره یې وکولی شول چې تر خپله وسه د شفیقه جانې او د دې د احساساتو او د خدمت چې پښتو ته یې کړی د هغې قدر پر ځای کړي مننه دوستانو بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم د اغلی شفیقې پښتونزوی پیژنګلوي یوه با احساسه په ایواد پښتو پښتونولۍ او ادب مینه پښتنه شاعره د شهید عبدالحبیب پښتون لور ده ښاغلی پښتون هغه څوک دی چې د هېواد چې خپل ټول عمر چې د خپل عمر ډېره موده یې افغان مسلمان او پتمن ولس ته د ښوونې او روزنې په اسمان کې ځلانده ستوري په څیر پاتې شوی او ډېر وختونه یې د هېواد په مختلفو ولایتونو کې پکتیا هزاراجات ننګرهار لغمان د معرف بنسټیز او استوي کتله کې د پوهنې د لوی مدیر په توګه دنده ترسره کړې ښاغلی پښتونزوی سعید په خټه زاخېله ده چې د سولې علم او ادب ټاټوبی ننګرهار ولایت د کوز کونړ ولسوالۍ د شګې په کلي کې زیږېدلې یوه متمدنه د دې کورنۍ یوه متمدنه پوهه خوښوونکې او اسلام پاله کورنۍ وه لومړنۍ زده کړې یې د شګې د نجونو په لیسه کې کړې دي او بیا د ننګرهار ولایت د بی بی عالیې لیسې څخه د دولسم ټولګي څخه فارغه شوې چې د ننګرهار ولایت د پیداګوژۍ انستیتوت څخه یې تر فارغېدو وروسته د خدایي ورکړې د ذهني وړتیا او ځیرکتیا په مټ اول علم او پوهې سره د ډېرې مینې او لیوالتیا له کبره د ننګرهار په طب پانسي کې شامله شوه خو له بده مرغه د جګړو ناخوالو او په ځانګړې توګه د طالبانو له راتګ د اغلی پښتونزوی سعید خپل ولس ته د روغتیا په چوپړ کې دغه هیله پوره نه شوه او له درد ډک زړګی او په وکلنو سترګو یې د غربت او هجرت په مخه د کوزې پښتونخوا پېښور په لور هجرت او مسافري وکړه
لکه څنګه چې اغلی پښتونزوی سعید د ښوونې او روزنې په ډګر کې ولس ته د خدمت مینهواله وه او لیوالتیا یې درلوده، نو خپل پښتون ولس ته د خپل لپلار څخه په میراث ورپاتې د ښوونکي دنده یې په غاړه واخیسته او د سوچه او سپېڅلې دندې ترسره کولو لپاره یې په خدمت وکړ. اغلی پښتونزوی د ډېرو ربړو او ځورېدلو څخه وروسته خپل ټاټوبی د په لنډ واټن کې په هېواد او ولس په راتپل شوي نادودي او د زغملو وړ نه وي، داسې چې وخت ناوخت به یې د خپلې کورنۍ د ډېرې نږدې او خواخوږو غړو په لاس ورکولو او د خاورې غېږې ته یې په سپارلو کې بې پایه غمونه لیدلي دي. زغم د دې خپل او وروسته له پېښور د خپل کورنۍ سره د هالند هېواد ته وکوچېدله. اول ته یې پناه واخیسته، خو له فکري او روحي پلوه تل د خپل کړېدلي ولس په څنګ کې پاتې شوې. په هېواد کې یې د هرې نادودې په رامنځته کېدو د زړه له تله خواشیني ښودلې او په زړه کې یې د شعر په ژبه خپل فریادونه وړاندې کړي. د اغلی پښتونزوی یوه شعري ټولګه د هیلې او اوښکې په نامه چاپ دی چې تاسې نن په غونډه کې ورسره سئ. مننه. د هغو سترګو اوښکې مڅڅوه، د هغو سترګو اوښکې مڅڅوه، کوم چې د چا پکې مکان ښکارېږي، کوم چې د چا پکې مکان ښکارېږي، او یوه پاکه او سپېڅلې مینه، او یوه پاکه او سپېڅلې مینه پکې د درد او په فغان ښکارېږي. د هغه پروردګار په نامه چې پر قلم سوګند یاد کړی او قلم د انسان د لاس لاټو ګرځولی تر څو چې د انساني عواطفو او احساساتو د څرګندونې تر برید خپل کار وکړي او هغه تلپاتې وساتي. درنو ښاغلو او اغلو، خوشحاله یم چې نن په دې ټولګي کې د یو داسې پښتني مېرمنې د کتاب په اړوند منګه خبرې کوو او د هغې ارزونه کوو چې په دې ټولنیز په دې ټولنه کې داسې کار ډیر کم خلک کوي او داسې والا همت کسان ډیر کم خلک وي، ځکه چې په دودیزه توګه په افغاني ټولنه کې معمولا ښځې ته د اشپزې دوبۍ او کارګرې په توګه کتل شوي دي. هغوی ته د فکر او د تفکر وسط نه دی ارزښت نه دی قایل شوی، مګر اغلی شفیقي پښتونزی دا دود مات کړی دی او لاس قلم ته وړی دی، نه یوازې چې خپل احساسات یې په ښه واضح توګه باندې څرګند کړي دي، بیا یې په خپل کلام کې ډیر سیاسي ایډیا ټولنیز او کلتوري ایډیاګانو ته رشد ورکړی دی او هغه په ښه واضح کلام باندې څرګند کړي دي چې دا کار د قدر وړ دی. متاسفانه ما ته نن د دې کتاب یو دوه ساعته مخکې لاسته راغی او باید ډېر څه مې پکې لیکلي وای یا څه ډېر نظرونه مې وړاندې کړي وای، خو یا نظر زه کم وړاندې کوم، یو علت یې دا دی چې زه که لیکنې کوم زما آزاد نثر دی او د شعر د غزل سره دومره یا به استعداد نه لرم او یا دا چې سره د دې چې د اغلی شفیقي خور شعرونه غزل کې غزل هغه خپل قافیه وزن چې لري نو ایډیا یا تفکر ډېر محدود وي، مګر دې خور په خپل غزلونو کې خپل ایډیا په واضح ډول څرګنده کړې، لکه ورور چې یادونه وکړه منځلارې حالات یې نیولی دی چې دا د ستاینو وړ دی او دا یو ډېر ښه قدم دی چې دې اخیستی دی. سره له دې هم چې دا زیاتره شعرونه د دې د غزل په توګه دي، کوشش یې کړی دی چې د ټولنې ټول اړخونه په نظر کې ونیسي او د قلم په ژبه خپل احساسات څرګند کړي او د قلم په ژبه د یو ژوندي موجود او مخصوصا د انسان او د ښځې دپاره ځینې غوښتنې لري او هغه خپل ویناوالو ته یا څوک چې د دې مخاطبین دي هغو نه غواړي، لکه د سیاسي ازادۍ پاک لدا داسې وایي
آزادی سومره خپل نوم دی هیڅکله دې نشم آزادی سومره خپل نوم دی هیڅکله دې نشم امان الله روح دې ششات پیدا کوي دې نشم دا هغه بدلون دی چې شفقی خور ورته د تاریخ په د افغانستان په تاریخ په مقطو کې چې خوستا کله آزادی ورکول شوی کله تی بیرته اخیستل شوی ده او د ډیر درد نه ایدا ویلی دی چې پست امان الله خان داسې کوم رهبر پیدا نه شو چې د ټولنې ته واقعي خدمت وکي او یا هم د خوزو درد بیان کی یا دوی واقعي آزادی احساس کی هم داسې نوموړی خور د ټولنیز محرومیتونو نه هم سر ټکوي لکه هر افغان میرمنه چې په دې ستونزو کې لاس او ګریوان ده دا هم د دې دردونو نه باوجود دی چې اوس په غربي هیوادونو کې ژوند کوي او په خارج هیواد کې ژوند کوي مګر دا درد په ډېر ښه توګه بیان کړی دی او وایي زه چې غوټۍ شوم غوړېدو ته خزان پرې نه خودم زه چې غوټۍ شوم غوړېدو ته خزان پرې نه خودم زلاند لمر وم راختو ته باران پرې نه خودم دا هغه محرومیتونه دي چې ډېر ښایسته یې په ګوته کوي او د هنر په ژبه یې په ډېر نرم انداز خپل اورېدونکي ته اوري خپل درد اوروي د نادود او د ناخوالو څخه بیا هم سر ټکوي او د ژوند څخه په ګیله ده وایي نوره توبه مې له توبو ستړې شوه نوره توبه مې له توبو ستړې شوه اوخ که گریوان که تلوی دوست دردشوا بیا هم شفقه خور یوازی لنادودو او محرومیتونو سخه چه سر تکوی داغی پدی بانده اکتفا نکوی او دو وطن مینه هم پری غلبه کوی دا یوازی ننگر کسه هم دا دی تاتو به ننگرهار ده خو یوازی ننگرهار سر مینه نلری بلکه دا طول افغانستان سر مینه لری او دو وطن مینه داس بیانوی زه هم ژړېږم چې وطن مې ژاړي زه هم ژړېږم چې وطن مې ژاړي کابل مې ژاړي چې هلمند مې ژاړي د شین کونړ د غرو لمنې سپېرې د شین کونړ د غرو لمنې سپېرې سپینو جامو کې نارنج ګل مې ژاړي په قندهار کې هم ژړا ژړا ده په قندهار کې هم ژړا ژړا ده د پنجوایي بچۍ مسکین مې ژاړي نو د دې څخه معلومیږي چې د دې یو ژوندۍ شاعري ده که څه هم مخکې مې ورور وویلی چې که ژوندۍ شاعري هغه شاعري ده چې د حالاتو په مطابق وویل شي او بیا وروسته چې حالات بدل شي مضمون دومره خوندور نه وي خو د افغانستان کړکېچ او روان حالات داسې ښکاري چې موږ به ډېر سل کال وروسته به بیا بدلون کوو او پریږدی چې دا خویندې او دا ورونه همداسې ولیکي تر څو که حالاتو بدلون وکړ هم زموږ بچیان پوه شي چې د هغو پلرونه او میندې په څه حالاتو کې ژوند کړی وو نور نو زه دې خور ته د دې ټولګي او د دې کتاب د نشرولو مبارکي وایم قلم ته یې قلم دې تاند اوسي او اباده دې اوسي مننه ستاسو زه فکر کوم چې دا یو بحث راوړي چې هغه نه پوهېږم په ختیځ ادب په خپله ژبه کې څه ورته ووایو خو سانسوري او خود سانسوري به ورته ووایو یو سانسور دی چې بل څوک راشي زموږ د هغو پیغامونو چې زموږ زړه غواړي وړاندې کړو د هغو مخه ونیسي یو هغه عمل دی چې موږ خپله د خپلو پیغامونو سره کوو چې هغه ته زه فکر کوم سلف سانسوري یا هغه خود سانسوري ورته ووایو تر ډېره پورې موږ خپله سانسور کړي دي هغه پیغامونه چې بایده دي وړاندې شي ځینې وخت موږ نشو ویلی چې ولا زموږ د ټولنې متاسفانه شرایط دغسې دي چې یوه خور باید په دغو موضوعاتو ونه لیکي دا خود سانسوري ده هیڅوک نه دی راغلی چې د یوه لیکوال مخه ونیسي ډېر وړاندې ما په هیله مجله کې یو بیت لوستی په هغه باندې غټه لیکنه هم شوې او دلته شاید د ملګرو په یاد وي
پوی د خپل باغی فطرت په چارش و مات می روایت کرده علامت شما دقیقه اغا مانا یاد و تلی ده موضوع باقا وقت که دیر حساسیتون او ما خپل ده نوی دوان پتوگ فکر کهو چه خواه وقتی که زه غرد شما او زه لیکل کهو ما زه باید دغه حساسیتون پا پام که و نیسم دغه تا می باید پام بی زه اوز اغا لیکوالان ملامت او مرتول ما تیویلی و چه تاسو باید 1500 کلمه شاوخا داستان ولی که یو لنده کسه باید پیوان هسته که ختم شی هغه معیارون او هغه تله تر آخر پر ما پیدا نکړه اوس ځکه دا خبره کوم چې هڅه کیږي په دا رنګونډو کې کله چې د نقد موضوع ته راځي ټول هڅه کیږي تکراری موضوعات راشي په غزل وي که شعر وي او که داستان وي تکراری بحث وشي زوی ما راځي هغه بحثونه واچ و چې تر اوسه پورې نه دي شوی او اړتیا شته ده هیله اوښ کې یوه ښه لاسته راوړنه ده د داسې یوې ټولنې لپاره لکه زموږ یو ډېر غټ ګام دی او خدای دې د شفیقي خور په ګوتو او قلم برکت کړي او هغه هیله چې دوی دغه ټولنې ته لري خدای پاک دې پوره کړي خو کله چې موږ بحث د نو پرمختګونه کوو تمه به مو هم دا وي چې تکراري پیغامونه ونه لولو نوي پیغامونه ولولو او هغه پیغامونه تکراري نه وي وختي محمد شاه صاحب شاید دا ماته په ټوکه کې وي وایي کیدای شي دا کتاب ترجمه کړي فارسي ته دا شعري ټولګه یې منظور وه بلکل دا به هغه وخت کیدای شي موږ د نړیوالو شعرونو ډېرې ښې ژباړې لرو حتی د یوه شعر ژباړه څو ژبو ته کیږي خو راځئ دغه خپل نقد کله چې کوو د دغه ځای نه شروع کړو که موږ د شفیقې پښتونځۍ خور شعرونه راواخلو فارسي یا نور ادبیاتو ته ژباړو موږ به مجبوریږو چې ځینې شعرونه انتخاب کړو زه دا خبره ځکه کومه چې هغه خبره چې بایده دې وشي ښه ده وشي نو هغه ځایونه په نښه کړو یاد صاحب یو موضوع ته اشاره درلوده په اول کې وایي چې په دې خبرې وکړو چې هنر د څه لپاره یا شعر او داستان او د هڅه د څه لپاره د همدغه ځایونه شروع وکړو کله چې موږ که د همدغه شعرونو ځینې برخې را انتخابوو او د ژباړې لپاره موږ مجبور یو چې هغه موضوعات را انتخاب کړو چې نویدي یو دوهم هغه موضوعات چې د بهرني لوستونکي هم د لوستلو تابع ولري ځکه یوازې کلمې خو نه شو اړولی او بحث هم یوازې د کلمو نه دی د کلمو شاته دی هغه پیغامونه دی چې پراته دي بیا هم په ابتکار او په نوښت زه خپلې خبرې په دې قسم رانغواړم چې یوازې په ستاینه به د غزلونو او د کتاب کیږي د تشویق لپاره به وي او په نورو موضوعاتو به وي او واقعا ډېر غټ ګام دی زه خپل وار باندې بیا هم مبارکي ویمه تمه مې په راتلونکي کې د نوو پیغامونو او د نوو موضوعاتو ده او فکر کوم چې دا به هم هیلې او اوښکې یو دغسې پیل وي د نورو د راتلونکو نوښتونو لپاره چې انشاءالله شاهد به یو وبخښئ چې به آمادګۍ وغږېدم مننه